الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد مراقبة أو مراقبين يتنا مراقبة أحدية أو المراقبة بين الأدار الرقيب نلا الرقيب الله مبارك ومبارك يوم دي نيك أخبار مراقبي مفهوم مطلب دائي جي انسان بلا توجه تصور دا الله ذات طرف تكي او بدأ فكر كي تين يوم محبشي دا مراقبة بعدين كي گن اقسام مراقبه احدیت و معیت پر طول کی اچت مراقبات حتی چدا نور مراقبات دی موڑاک دنسی دی چدا سو پابندی سرکی نوری نور مراقبات اثراتم بدی مراقبه احدیت دا سدا احد یو تبی دا تصور کے اللہ در طرفنا ما باندی فیض رازی دا سمر فیروس چی رازی دا اغزاد در طرفنا رازی چی در طول صفات و در کمال خاون دے اور طول صفات کمالی باگو چی موجود او دا ہر قسم نقصان و عیب نمنزح او پاک اور دا فیروزات نازلی کی دماغ پر لطیفے قد پار دا تصور دا دی مراقبی مقصد دا دی چطوے دا عالم با فناکی کی ختمی با جدا خبرتا تراسی خشی دا خبر استا جنب کی فکر کی عقیدہ کی مخشی جدا دنیا فانی دا دا علم پر زوان دے دا مراقب احجیب نیت واری نیت بطل فارسے کی فیض می آیت الزاتے کے مستمع جمعی صفات کمال است و منزه از هر نقصان و زوال مورد فیض لطیفه قلب من است فیض می آید از ذاتی فیض رادی ما باندی دماغ قلب لطیفه قلب باندی دماغ ذات طرفنا چه جامعه دید طول صفات و کمالی یو منزه دید هر اسم عیب و نقصان مورد فیض لطیفه قلب زمانی یعنی فیض زمان پر جسم کی چه رازی زمان رازی زمان بڑو گا دا مراقبه احدیت سو پھر بار طریقہ دارت چه خاموش زیکی با زان لکینی موبیل بمن کی او کر لیٹ بندے لیٹ بمن چه خیق سوینی حاضر سو او دا تصور ہو یہ فیض رازی نے اغزات طرفنا کہ اغواحد لا شریک لہو دے جامع دے رتول صفات و کمالیو منزہ دے لحد اسمائے و انساننا مورد دے فیض رتی بے خد زمار نہ تصور بکے کے دے کے با محوش کم از کم انجل لسنا او درمیانا نیم اکیو بہتر درد دیو گیو لکیو عالم بھی مدرس بھی مشغول بھی نگر ایک پا وقت آزیگر کی او سہا چیمونی بھی دا اسباب دا نقشبندی مبارکی بھی خواہ
مراقبة أحلية. قلت له أقول السلام مشارب بدو مشارب مقاربة مراقبات مشارب جمد مشرب ده مشرب بنا غدر زير اسكب قاعد استلال تصوف كي مشارب مراقبات دي تبيريشي چه دی مراقبات کی کم فیض اللہ پاک اخی رہے فسالک بارنی کم فیض رازی دا اللہ دی طرح دا آغی کم اللہ مفہوم اللہ دی دا سالک کم دی نخورو کی کم فیض بار نو اول لطیف قلب ذم لطیف روح لطیف قلب بعد ما مراقبه کی مخی بگی ذکر لطیف قلب اس مراقبه پر لطیف قلب مراقبه پر لطیف روح محل تدی اغذی چکم با ذکر کی تاسوبی پانتا کی اسکیزاد ذکر دلتا با بی مراقبه ہو اغذی کی بی ذکر اسمیزاد اگر تو بھی مراقبہ بھی اول مراقبہ دلتی فی قلب دا او دا مشرف اول دیم مراقبه د لطیفه روح ده دیم مراقبه د لطیفه سر ده سلورم مراقبه د لطیفه خفی ده پنځم مراقبه د لطیفه اخفا ده شپږم مراقبه د معیت ده مراقبه د لطیفه قلب بعد سيدي تخبل التي في قلب التصور وخيال مقابل التي في قلب النبي عليه السلام فوبر دي او بزبان خيال سربا عرضوكي اي الله الهي اغا فیض ده تجریات افعال یو کم جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ده لطیف قلبنا تاو علی کڑو پا لطیف قلب ده حضرت آدم علیہ السلام بانی ده پیرانی کی بار پا وسیلہ بانی ده ما پا لطیف قلب بانی هم بانی شجرہ خودشتا کن اور شجرہ شیخ نا نبی علیہ السلام ترسیل الهي اور بده شو تصور کہ محفل لطیف قلب مقابل لطیف قلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تصور او بیا په خیال جبنا اللہ تعالی درخواست اللہ نے مشوار اللہ قبول کر اللہ حاضر ناظر اللہ قبول کر الهي اغا فیض ده تجلیات افعال یو چی نادر کرو تا دلتی فی قلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا فلتی فی قلب ده حضرت آدم علیہ السلام بانی الہی پا توسل و ذریعہ و وسیلہ ده پیرانی کے بعد یعنی زمان سے چلی دا غا فیض زمان پا قلب بانی هم القا پوری کی کنم بھی تو فرسے کرا رہے دا پښتو کې دا ول تاسو په دې په یو باندې ځکه تاسو الهي فیض د تجلیات افعال یو کوم چې نبی له سلام د لطیف قلب نه والي کړي او تاسو په لطیف قلب د حضرت آدم علیه السلام باندې د فیلان کې بار په تو فعل باندې زما په لطیف قلب باندې هم القا کا
التي في القلب خود رب القلبين التي في مبارك سرور العالم صلى الله عليه وسلم داشتا وزبان خيال عرض كنت كإلهي فيز تجليات أفعاليا كالتي في القلب عن سرور العالم صلى الله عليه وسلم التي في القلب حضرت آدم عليه السلام يفاد فرمودا وحرمتي في ذلك بار التي في القلب من إلقاء فالتي في القلب مقابلة التي في القلب نبي عليه السلام تصور في وبيعرف ربان الخيال بان الله تأرزك في الله فعل تجليات أفعاليه كي أزلتي في قلب أنسر العلم صلى الله عليه وسلم در التي في قلب حضرت آدم عليه السلام إفادة فرمودا وحرمتي بلا الكبار در التي في قلب من إلقاء أو دي تصور كي بناس يما جيرتا جيرتا أبس كبوا وي دا على كي سر المولي نوجي وشو شغب دي فأولا كي لك تكليف مش بولي سر دا دي جنو خيري سر نشي تنجي بعض السؤالي كان تسر مناقبي تكيني دا لك خيال كي بناهون رأيسي مخلوط رأيسي غلط كارون رأيسي دا دا كري دا كي موجودي دا في قلب سبعي كما زارب هنا هنا دا نقص بجرد كي لنا دا دي وجه دا سفعي شروع نا اقويني مير اقويني ايدي وما تذكر اقويني كل شيء تعني وسوى سم اغيب مهرو مكي خطا تبا فيز دم نازلين وبيل قرود سبت لدي استاد از سوزیدو و خاص نامه دا نشانی رو دی فیز که دا زیر گرمی دو لکی به قلب حرارت دا رو دی فیز که دیگه یخوار محسوس دا نشانی رو دی فیز پای نامه و شیخ بنیری بیعت بلی کرده دیگه فیرانی که بار خبری کنه شجره دیدی چه سر آمده اس بری خبر بھی ہے ریم لطیفہ روح دا زین ما غیر چکم ذکر کی بتایا کہ ماتا اس تے ہیں او انت بتایا میں ذات بھی نہ مراقبہ کی مراقبہ کی وجہ کو بند ہے شون کی بندی ستر کی بندی دا تو زرائی مقصود دے ذات نہیں رسول پکڑے تو اس کو مراقبہ کی پروانے کو جی کو بلاس دے کو ابتدا کی ہوتا کہ یہ نہیں خلوت کی التي في روح فالتي في روح بقى ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده التي في روح سر مقابل تصور وزبان خيال سر أرضك في يا الله ده أغا صفات سبوتية وده تجيلات الفيز شتاة رسول الله صلى الله عليه وسلم ده التي في روحنا والتي في روح ده حضرت نوح عليه السلام بان دي وارد کرده نادر کرده و تو فیل در بیرانی که بار زمان پا لطیفه روح بانده ملتا ہے و بده تصور کنید دعوه مراقبه در لطیفه آوری تجلیات افعالیه تجلیات صفات سبوتیه تجلیات افعالیه سی شیسه تا ویدیش و تجلیات صفات سبوتیه سی ویدیش یو افعال دلالی و صفات دلالی نو افعالیت اللہ جل جلاله افعال صفات تجلیات افعال و مدد داخل کم انوارات چید اللہ جل جلاله افعال سرم متعلق او صفات سبوتیا صفات دو قسم دیگا صفات سبوتی و حدوثی دارنگی صفات ثبوتی و سلبی اللہ وارا کسی بھی صفات ثبوت دلی اور زینی مدی سلبی ہے
وما ربك بظلام للعبيد وما الله بغافل عما تعملون. ده سببها أوصل ثبوت الحي القيوم الخالق المالك الرازق وغيره. والثبوت زد حدوثه هو ربي الله پاک و صفات خاون دي بيگي نو زين صفات دي ثبوتي چي دي و دي مراقبه کی چطوه صور کی نو دا بوه چه الله فیض دي صفات دي ثبوتي يو خیال ده صفاتی ثبوتیو چی کم تجلیات دانی فیض و ده تفیروز ما بانی اقار واسر دیران کنان اخفل لطیفه و مقابل لطیفیروز مبارک ده نبی علیہ السلام متصوره کی بیم عرضو کی بدبار خیال الهی فیض تجلیاتی صفاتی ثبوتیات کہ از لطیفہ روح مبارک آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم در لطیفہ روح حضرت نوح علیہ السلام و حضرت ابراہیم علیہ السلام افادہ فرمودہ و حرمت بیان کی بار در لطیفہ روح من القا یا اللہ صفات سبوتیو تجلیات کم فیض ستا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو لطیفہ روحنا حضرت نوح و ابراہیم علیہ السلام کو روح لطیفہ روح بانی اتا کرو وارد کرو و تو فرین نبی لڑی کے بعد زمان پر لطیفہ روح بانی میں اتا کرو نبی مشرف مقصد دارے چفائل ده تمام ثبوت سبب ثبوتیو سر متصل درم مراقبه ده دیگه سر دیل چون لطائف دیبا پر لطائف قلب و قلب ده نبی اسلام سر متصور که پیوست که لطیفه ده روح بانه مراقبه بورا نو پر لطیفه روح ما مقابل ده لطیفه روح ده نبی اسلام متصور که او کله دې فسر او خپل دې فسر مقابل د رسول الله صلی الله علیه وسلم دې فسر متصور کړي تاسو ما به وي زه په نه دی او تاسو دا مو څه کی عملي شي عملي عمل نشته عمل دا څه خبره ویلې چې کتاب کوم دا تعلیم ده زه بل څه خبر کوم دې نه مې نه خبر بشي خبر وینا نه نو واخ کارو داغه دا کار کار نه داغه دا عمل عمل نه دا خپل کار ته ټول مقدم کړ زه به خپل کوم هغه وګین آداب نشته آداب نشته او چا په خپل آداب کې دیو نه کوم شي چې طالبان سره دي ځکه صوفیا مې دار احسان ترې دا خپل مدري نه تربیت نه لیکته نرمی بجے کی لرکی کا ہوا تو سختی بجے کی سختی کا ہوا نرمی والے زر ضروری سی تربیت بس نہیں کمال جو بسے کرے سی نخفل لدی فیسر مقابل لدی فیسر مبارک نبی علیہ السلام تصور کی وزبیان خیر ضرب عرضو کی الہی دشعون ذاتی یعود تجلیات کی کمفیز د نبی علیہ السلام د لطیفه سیرنا د حضرت موسی علیہ السلام په لطیفه سیر باندې تا یو کاکړ
فتفعل تفيراني كبار والتي في السر ما باني القاك التي في السر خدرة مقابل التي في السر مبارك سرور عالم صلى الله عليه وسلم داشتا بزرق بيان اخجال ارض كنت الهي فیض تجلیات شکون ذاتیہ کہ از لطیف سر مبارک آن سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم در لطیف سر حضرت موسیٰ دن افادہ برمودا بحرمت بیرانی کبار در لطیف سر من القا یا اللہ فیض تجلیات شکون ذاتیوں چتا در لطیف سر مبارک نبی علیہ السلام نا فلتی فیسر دا حضرت موسیٰ علیہ السلام بانے والد کھڑا تو حرمت دا بیرانی کے بار تو قفید دا بیرانی کے بار فلتی فیسر بانے دا زمائے ہم والد کھڑا فلتی فیسر دا نبی علیہ السلام وہ ایک در بری شعون ازادیہ سے دور شعون جمع دا شعر کل یوم ہوا فی شعر اللہ ذاتی شعون ذاتی احوال کوای نیو کو نشانی تبار کو تر سب لو فهم کو کوئی گی ددی مشرب مقصد دار ہے شفاعت یعنی اللہ پاک شان والا ہے او شان نہ مراد دت کی اللہ افعال عظام كل يوم هو في شأن دو شان دي شان دو مرتبه صفاتنا بالا دو ذات حسيت تمنش شلقا الله جون دي كون كي ري الله مر كون كي ري الله رزق ور كون كي ري الله رزق اغسطن كي ري دو شكور ذاتية وي بيگي كنو بيگي وکل جتا بیعت کری او بدین تای ہوئی اس نزاد وی او دیز دا بیارا ورسی او دو دو مراقبی ایو یو مراقب خوشیت بکری چی آگا نکڑی لیدا سمسا بکری چی آگا نکڑی لگا چی بیندو وارد رجیر نیوی او شپکر میں کدر زورتی ہے او بای کتا تا دا شروع شی تلوی توزی شروع کم از کم پٹول کا کتاب دے کتاب کی جب مانگی تھی تمہیں دیکھتا ہوں ماں سرور کسی پہلے لیو گنے رہے ہو وہاں تکڑاو سب کی اگر تو مجھے مانگی روزہ اینڈا کا مجھے دال دے دا کر خیر دا دو مولیان لے مجھے دے خیر دا مجھے کتاب داخلی جگہ تعلیم ممکن ہے کہ کچھ دار میں دار سے برکت بارے گئے اللہ برکت درش کتاب تو یہ بھائی اصول فقہ کی منطق والے داخل مالتا ہی جواب کو کی فقیح چالاکہ بنا حضر جواب پکا مجھے تشریح دوزی ہے نہیں مجھے تازگی دوزی ہے نہیں تو سر جواب پا رہا ہے کل نے ہوئی ہے تو مہم موائی ہے سلورم لطیف خفی طریقہ او مفہوم دے دیدار فلا لطیف خفی با مقابل لطیف خفی مبارک نبی علیہ السلام تصور کی یعنی خیال سر باندھو کہ الہی دا صفات سلبیو تجلیات کن فیض چتا نبی علیہ السلام لطیف خفی مبارک نا ولطیف خفی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام مان دے القا کرے ہو فتو فیل دا پیرانی کی بار زمان پر لطیف خفی مان دے القا کا لطیف خود را مقابل لطیف خفی مبارک ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم داشتا بدلگان خیال عرض کنت الہی فیض تجلیات صفات سلبیہ کی از لطیف خفی مبارک ان سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم
الهي صفاتي سلبيه وتجلياتكم فيز صفاتي ثبوتي تيش وصفاتي سلبيه الله صفاتي ثبوتي خاوه من ديك عادل تسلوله ومراقبه لطيفه خفيفه فديك من صفاتي سلبيه تعلم زبان خیال سر عرض کی اللہ صفات سر بیود تجلیات کم فیض چتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در لطیف خفی مبارک نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر لطیف خفی مانے انقا کر و تو فیر نبیرانی کی بات اما پر لطیف خفی مانے انقا کر و اخوال لطیف خفی تبا تصور تب تیو اشکال چستا د شیخ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پوری د کسان دا تاسو څنګه راځي دا فکر دا ښکته شي ته خو دې مست راغلی نبی صاحب مبارک د سینې مبارک او فیصل ده حکیم علمات مولانا اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دې بار نه خبرې یو نقلی دی یو اخلی دی نقلي دل انا عند ظن عبدي بي خوي الله فرمائي دبا بندتي بخواه شو تباني زن على سن خوز دل ظن بكي فعلا بعني او تدين ما آخ ملخص نشور دعا ولا انا كيف تلك من الله خوي كيف كتب لي دا هو يولي سبق لديك دا دعا دا الله جل جلاله او عقلی دا چې ستاسو شیخ نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وي واسطی اگر چې دي او د مشایخو دا ذکرونه کړی دي خو نه تین شو د دې په وسیله او برکت دې باطن پاک شي دا زړه دې شي شي لکه شیشا نو دا ستاسو شیخ دا مشیخ دا شي د دې مثال دې شو دي چې خو دې شي را دم کې دې سپینیش یو بل بشي کېږي دا به ګورو شینا ورشه تکای په خبره تاسو باندې چې شي به کې څه دې دې څه دا د صفا وای دی جلا وای دی او د جلا په کې شینا ورشه په دا رنګ دا سینی د مشای په پاګری واسطه مېز کې نبی علیہ السلام سینی مبارک تا ستار سینی په تاسو دیو جلا زکه ولا پښې ان احسان ان تعبد الله كانك تراه ا مفهوم به لري د ټول اصل الله ستاره هم نشي پسې نشته الله فرمایي ولا حمات توس پر با د ارشي درک په خپل خپل اندام دی راغلی ظاهري او شيخو استري وتا غړي الله جل جلاله ادراک په دي حواس نه دي د الله ادراک تر اوسه پورې شامل نه کولی شي ال عجز عن درك الادراك ادراك او موږ سې دي نو ورما یې مېرمن باندې سې مخ ته پاتې فرګي خو باندې تحلل ورته الله تعالی طلب تړپیدل شپاور از دا سوچ بدی کی ایسو زندگی پر کے پائی گرچہ دل میں غم رہا زندگی پر کے پائی گرچہ دل میں غم رہا اس کے غم کے فیصلے میں غم میں بھی بے غم رہا دا نه دي د پټ کانه مالو چې چا ټکانه هم کیسه نشته په هر وخت کې متحیره لطائف چې جلاشی پاک شي په ذکر او سلوک تام شي
نو صالح هر وخت الله په طلب کې وي، الله پر رضا کې وي. تر رسالة بول زكا خبرين مرتا رسالة وصل إلاش لما هو بحقيقي سر دنيا برزخ دي، ماحول برزخ دي، نفس شيطان برزخ دي، بردلا ندی مشرب مقصد داری چه فاعل یعنی اللہ دو تمام عیوب و نقصان نو پاک دی او پا مزغو کی چکم صورتون و اشکال لازی پا دو که یو هم اللہ ندی یو اللہ ذات دی را دو ذهن دی اللہ و رب و برا ویگی کنم دی تاز کمونج کوئی کنی بس دی اسلام شبیر ملکوب مزگوم بس مزگوم ہوتے دارو نور دید نیشتا ہوتا امام ورمانی سے مکتوبات شریف دیم جد انجد بعد رسول نمبر مکتوب کی دیگر اور بعد ملیان رسول حدیث ہوئی بعد دید ہوئی وہ نور دید کا دین ہم نے مجھتا حدیث کی نہیں رہا اگر حدیث دیتا معلوم نہیں اگر حدیث تا حدیث نہ ہو اور نور دید دیتا علم کی نہیں ولو چی دین دیتا اگر پہنے بھی نہیں سنا دین نہ ہو اور زمانہ کے بس لن خوض لن خوض فقیم المتقاقیم جی خطیب بغدادی نے کبھی سفیان سوری سے قول لے فقاہ دیدنو جی خلق مالشین حرام دارا وقت فقاہ دیدنو جی غور خوضو کی دیوشید جواز صورت پیدا کی امت تسولت پیدا کی ناروا شیدہ خوامیم بیلی شیدہ جا جید ما مولیر مولیر استاو جا دفت دا اوس دا لطائف دا ذکر او بل دا صحبت شیخ چې دوی د دې لپاره وینا چې ستا نه مخکې ستا شیخ په دې کې محنت کړی دی نو چې ته په تصور کې خپل لطائف سره متصل چاته نو خربوزه وایي خربوزې نه را کړه خو مزه مزه ستا لطائفو کې مزاحت را ځي پل اول دې وجه نه خو خواجه بهاءالدین نقشبند بخاري فرمایي طریقې ما صحبت است زما سلسله بدا په صحبت کې کی صحبت یعنی خپل صحبت خواجه فضل علی قریشی رحمت الله علیه زمونږ سلسله مبارکی مفتی صاحب رحمتالله چې کومه سلسله مبارکه ده هغه کې یو لوی اصل اگر یو غیر مقلد سر واسطه وا کلیوالی نو دا غیر مقلد هو چون مسلمان رو دبا به خواجه سر سر لگا کو پنگل کو سر وال حالو دے اگر دا رکھ نکو تنا سو دیو دستور دی نا وہ فکر وصل دیا سکتا چلیا یورا دوڑا یو مل سر مخابوش یو پولو اگر مقالب سے پاگا تر پرانو مزا سے بردی سر پرانو اگر سا مزا کرو زوا پس کیدیم نیشی تو بتلا رو بردو دی غیر مقالب او سا پولو لارم پولانو چو کھڑی دلر شی پس بی جنو مخیتر آگر اگر مقالب نو سلام دې شو واځه چې ورته ته فرمایې سلام دې ما سلام واخلو به پټه ما ودان دا ډاډه کوي سلام واخلو نو ورې دې چې تحدد دې چې یو حد زه واځه چې ورته ته فرمایې تحدد دې نو دا مشفاق ته راځه اس پہ وہاں اللہ اللہ کرنا رہا ہے رہا ہے شکرہ نہیں ہونے سکھانا تو آسفان
الموقف لا في حاجه لازم تعملينا ايوه طب بقى نو هدا فاجا سي رحمه الله عليه دا مشفار کو تراواش ته یو ډول ورکې دا سلاشي اس الله الله کرما الله کی طرف متوجہ کرو دیمه شو درا دې شو بردا کو ته کې وړو څو لږ مخالف باندې بس اصل بردا سي هم درې سي لاړو درې لاړو ودي درو شو درې باندې خاص کړو او الله الله دې فجبه الله الله بيت الله شريف ترى له حد طول حد كيف بس ذاك كيفيت شو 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 بس هذا الحد وراتنا ما في بس بدا شر ما تقولون ما تتا ما تصبوا لي تقولون ما تقولون ديك طبعا أنا داخلي ما هو بتاع توين من الله بقى داخل كذا شيء ما هو يا Уже я говорю, я ему ходить где-то не только весь на улице. Мы говорим, да, но хвата сим, ты ласкуру латай в мехнат. Бар-бар на Аллах дикару. Вах лейха лейха. Ма табаджуху. Хвата сим, мы говорим, ма касам хвара. Ма кама ди фазги хили гри. Ки да ча, пазда бар ди дага да мусаб лихи, ва ла гута. Ки ходи шо? Ва Аллах лазим. اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا واللہ نزیم اس کو حالت نزع میں کلمہ طیبہ نصیب ہوگا وہ خدای میرے قسمی خاتمہ آخرہ وہ خدای دب ایمان بانے کئی آخرہ بے پہ ایمان بانے کی خاتمہ بے خدای خیستہ کئی خاتمہ بے پہ ایمان کی آو کلمہ بے زنکرن کو دخا مہا کلمہ طیبہ نصیب ذکر دیدہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت و اصحاب بخام مضوبت ذکر لطیفہ خفی الہی فیض تجلیات صفات سلبیات کہ اللطیفہ خفی مبارک آن سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی خفی مبارک حضرت عیسیٰ علیہ السلام افادہ فرمودہ بحرمت پیرانی کے بار در لطیفہ خفی من القا کن اولا کی با دا ازدک بیاد چیتے دا مراقبی دکھئی انہوں پر خیال کیا بچوں بدا نمی ایسا عجیز ایسا اندما لطیفہ اخفارا قال لطیفہ اخفا و مقابل لطیفہ اخفا مبارک نبی علیہ السلام تصور کی و زبان خیال سرم عرض کی الہی تجلیات دشان جامعی چی کم فیض تا در نبی علیہ السلام در لطیفہ اخفا نا الہی تجلیات دشان جامعی کم فیض چی تا در نبی علیہ السلام پر لطیفہ اخفا باندی براہ راست انقاقا تو فیل میں پیرانی کے بار زمان پر لطیفہ اخفا بانے میں انقا کا یعنی جلتا اللہ پاک در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لطیفہ اخفا بانے سنازل کرو در آگے سوال ٹھیک شو چونکہ دا اخوی وزاد در نبی علیہ السلام ابو بکر صدیق سے منتقل سے ہو ابو بکر صدیق سے سلمان فارسی نہیں ہوتا سلمان فارسی نہیں ہونا تھا حضرت قاسم بن محمد عبد الصدیق صاحب وزیر اعظم استاد شیخ پھر کنا بھی خدا حرمت پیران کے بعد جو ہے اور تو فن بن کے بعد دار دیو مصرف بھی کہتا سو اکثر یہ خبر اسی کی غلطی سے اخفاد مراقبی پر دې په اخفا مقابل دې په اخفا مبارک نبی علیہ السلام وګرځي
زبان شعر سر عرض کی الہی فیض تجلیات شان جامع کے در لطیف اخفاء مبارک آن سر علم سزن میں فرادہ فرمودا و حرمت بیرانی کے بار در لطیف اخفاء من القا کرو و بعد ایک بار محوش دیکھے کرو تنبیح باید دانست که در هر مراقبه لطیفه را که مورد فیرست بلکوز داشتا همی لطیفه را از هر یک حضرات مشایخ کرام سلسله تابع سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم بمنظر آینه های متقابل فرض کرده به طریقه تعاکس آن فیض مخصوص را در لطیفه مخصوص منعکس انگارد تا به مقتضای امر عند ظن عبدی بی معمول به حصول انجامد و ما ذلك علی اللہ عزیز دا ضروری خبر ده په دې کې به ستاسو ډېر شبهات جواب وشي تاسو په کوم ځای نه یې کې شوی دی سبق تاسو موږ سره پوهېږئ چې هر مراقبه کې په مراقبه قلبي که روح وي که سر وي که کفي وي که اخفا وي هغه لطیفه چې کوم د فیض مورد ده چې کوم باندې فیض واردېږي د هغې لحاظ به وي هغه دې نیت کې وي د سلسله عالی او مشایخ کرام دغه لطیفه د دوی نبی علیه السلام پوری د دې مثال دغه ششو دی چې یو بل سره مخامخ لګېدلي ما تاسو مثال در کړل دا بل څه فرض نو دغه فیض مخصوص د نبی علیه السلام لطیفه قبل ابو بکر صدیق نه وته لطیفه قبل ابو بکر صدیق نه سلمان فارسي نه وته سلمان فارسی نے ہونا قاسم بن محمد بن ابی بکر صدیق نے ہوتا بڑی ترتیب ہے دوسری بھی ہمون عکاس عکاس دوسری بھی فرض کی جدا فیض مخصوص دے انعکاس پر طریقہ باندی دوسری راشی استا پر دیگر تایم کمانی وارد دا گمان بکے او انا عند ظن عبدی چې کوم مفهوم دی معمول کا مقصد راتللی دی چې کوم قصد کړی تا چې هغه حاصل شي کومه تمه امید تا ساتلې چې هغه حاصل شي او دا په الله باندې څه ګران خبره نه ده څه ګران خبره ده نه یې کنه دی ظاهري اسباب دا شو نو کار به الله ټیک نو مراقبه معیت معیت معنا چتا سری تان علاوه امام ربانی شیر تفسیر کوي د ټول کائنات سره د خپل شان دی د کائنات د زری زری سره دا مانیږي او هو معکم اینا ما کنتم دا سی وونکی چې د ژوند په فاصله کې خیالاتو باسي او تصور وکړي د ژوند د هغه ذات نه فیض راځي چې کوم ما سره دی او د ټولو موجودات هر ذرې سره دی د هغه شان لایک چې سم کوم دغه مراد دی بلیا او معکو اینا معکو باغ ترتیبا چې الله شان سره لایک دا مراقبه معیت تا طریقه باندې شکه مضمون د آیت کریمه وو معکم انا معکم تم الله فرمایي دا الله پاک پر سره کوم لیکل تاسو دا ملوز داشتا نه له حال مو سات السمیم قد جنو د کومینا دا وو غړي کې فیض می آیت ذاتی کې با من و با هر ذره از ذات او با من و با هر ذره از ذرات کائنات کی بہمی شاہ کے مراد اوس تعالی منشأ فیض دارے ولد صغرا کے ولد ولد اعظام و ذل اسماء و صفات مقدس است مورد فیض دتی بے قلب من است و هو معکم این ما کنتو دا ما طب دنیا چکم دے دیر کرتو متوجی دا تصور بکے چی فیض لری دا ازاد دنم جمع سارے دا موجود دا جلی سارے دا دا شان لایق چې کوم دا شان سره واسه
فیصلو کیدو زه دایره ولایت صغرا چې کوم د اولیاء اعظم ولایت کې او د اسماء الحسنا او صفات مقدسه او زنده او مورد فیض د تفیقات دایره ستوي ولایت صغرا ستوي ولایت کبرا ستوي زنده اسماء الحسنا او صفات مقدسه او ستوي دا اصطلاحات دی او ان شاء الله واخر دعوه